أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. مخي آيات كده ويلي شيو لا تحرموا طيبات ما حل الله لكم ولا تعتدوا. كم سيزونة جاء الله تعالى تاسو دپار حلال كريدي اغا حرام مغانه او دي تزبرگي موائه او ولا تعتدوا زیاته مکوه. نو زیاته داره جده حد نزیات دا حلال خوره او زیاته دام ده چه حرام خوره. اوس حرام سدی نو دا غیر لگ بیان کئی. شراب حرام دی، جواری حرام ده، بتپرستی حرام ده، دا قرن حرام. دا آیت چه انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام دا دا سورت مائده آیت دا شراب و ببارک اخرنه آیت دی نمخی آیت آغاو چه پاگی کمی فیه ما اسم کبیر و منافع للناس. دی آیت نازل دونه بعد بیا خلق ده شرابونه بند شو. دا او حدیث کی راغلی دی ابن ماجه روایت ته چې شارب الخمر کعابد الوثن. شرابی دا سده لکه بت پرست. او ده شراب ته ام الخبائث وی. ام الخبائث دا ده ټولو پلیتو مور ده، مرکز دی جرړی ده. د دینه ټول غلطه، ټول جګړه، ټول بیماری، ټول فسادات، د معاشره خرابی، تباہی، بربادی د دینه را پیدا شي. او دې سره بیا نور سيزونه تل کړم. میسر باندې مخکې خبره تیره شوې وه. انصاب بت پرستی. انصاب ابن جوزی وایي انصاب معنا ده اسنام. پوهیږي په خبره باندې دا بوتان چاوي د دینه مراد خاص قسمه د جواره خاص قسم آلات دی لکه شطرنج وغیرہ. دا نو دا حرام. او ازلام تا مخیز ذکر دی چې آغا غشی بو او پاغی بانے بے دا لکلی چې یاد آکار کوا و یاد آکار مکوا او پا بل بے اسم نیو لکلی. نو دا رجس من عمل الشیطان دا دا اسلام یو ډیر رضوی زبردست زنده معجزه دا چه ده شرابو نا زان بس که اول دیر گران کار دی. خوچه قرآن ویچه رجسن او من عمل الشیطانی او فجتنبوه نو باسخ. او بیا فهل انتم منتهون منی کیگه که نمنی کیگه. نو خلق وی انتهاینا یا ربی بس من منی شو. او بیا چه ده لوی او رزمان خلقو پریخی دی نو بیا چانی دیس کنی. اکا دکا چه تا واقعات برا اللہ جدا خبر. بیا چه شراب اس کی نو ده پارا سزا سده
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عادت خدا ہو چی 40 کوڑے بے والا ورکولے ابتدا کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دار آئے وا لیکن بیا چی خلقو دین نمانی کے دل دیر زیادت نو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا خپل دور خلافت کے بیا اتیا کوڑے چی دی دا مقرر کرے والا او دا صحابہ کرام پا اتفاق مانی نو دا عام علماء خدا غرائے دا چی اتیا کوڑے دا مطلب او پائے کہ بیاد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رائے ام شامل ہوا ذکر جی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاکی دا رائے ورکڑا چی کل کل دا شرابی چی دے دا نشے پا حالت کی نبیہ پا پاک دامن و خضبان الزام ہم لگئی او چی الزام پہ لگئی او ثبوت پیش نکی نبیہ خب آتیا کوڑی ندا دا آتیا و کوڑو دا پارا سبب دے ندل آتیا پا کار دی نبیہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا رائے اگر جی مخ کی نرائے بدل ہو یا ایها الذين امنوا ایمان دارو انما الخمر بشک شراب چدی والمیسر وجواری چدا والانصاب بت پرستی چدا والاسلام او پغه شمان قسمتون معلوم ول دا ټول رج سنگندگی دا من عمل شیطان دا شیطان کار دے دا شیطان کار سنگ دے ویلی انه یحمل علیہ شیطان سڑی تو ودا سی وک کنا نہ ہر غلطی دا شیطان پدی مانا دا شیطان تو ودا سی کوا چروانے پیدا ش فاجتنبوه نو ددی عمل نزان ساتے لعلکم تفلحون چ کامیاب شی انما يريد الشيطان بشك غوار الشيطان يوقع بينكم العداوة والبغضاء چواچ استاز بمنس کی دشمنی و نفرت و فی الخمر والمیسر پا سبب دا فی الخمر یعنی بالخمر دا شراب پا ذریا و دا جوار پا ذریا دا جگڑ ٹولی پا دی کی دا شرابیان سمرا جگڑ کر جگڑ پا دی نشی پا حالت کی و بیا پا زن پوئی گی نا نو بیزتیانیم کئی و جگڑیم کئی و گڑی وڈیم و یو کنزلم کئی و کل کل خوچ دیر زیاد کی جو بیا چاہتا تری وری پا یوزے کی پروتی پر یہ برطانیہ کے پس بیا دا پولیس گردی نشپے شراب شکلی ندی پس بیا گردی دا گاڑی و سرائی نم بیا دا ڈنگ ڈولے دا خپون اونی سن اوچھتی او دا سے بد صورت حالی یلتا چکتا تا میوی نو عقل بدی او خزی توبے باو باس چکلا کلا پا کدا سے بربڑ ناری ہوگا خزی خزی پا کدا سے پرتی پا دی کسو مسو کی ویش پا خبر بار بربڑ دی پرتی پا کی ادا پولیس پس گردی بیا گاڑی تا واچے دا سے سڑی توب دے دا سے انسانیت تی دے انسانیت نے خلق کتا واچے دا نبی انی خبر جامع رضا نشلے او بس اور غڑی دے پ کوسو کی پراتے نو دا وتا انسانیت تباہ برباد کہ انسانیت توہین دیو کو دا انسانیت ذلیل شد لار تخ تخ کتا کند تا ور واچ او دی باندې پروا نشت فل خمر وال میسر پ شراب او پ جوارے کے او اس او پ جوارے معنی سم دا ملٹی نیشنل کمپنیاں نی او دا غٹ غٹ مالدار خلق شدہ کروڑ پتیان اور ارپتیان دا سکار کی دا وزگاری کن ادی پا دماغو کہ شیطان جا لیا چھو لی نو دا جواری کئی پلان کئی میچ بسوک گٹی اور پلان کئی جی کہ بدا چل کی گیا اور دا ڈالر بزیاتی گیا اور پون بکمی گیا اور پون بزیاتی گیا اور یورو بکمی گیا اور دانگا بنگا اپا دے بانی شرطو ندی اور دا دے اور دا جواری دا غٹ غٹ سنٹری دی پر فرانس کے گورا پا امریکہ کے گورا پو ایک پا خبر آبانی پا دنیا کے گورا دے دا پارا بیا غٹ غٹ او دا دنیا دا جوارگر اور دا شرابیان دا وطرا غنڈی اور دنیا دا دولت اسی فضول زیرا جا ویسدکم عن ذکر اللہ و بندی تاسد اللہ دا یاد نوان الصلاة و دا منزنم بندی فهل انتم منتہون نو منی کے گے کنا فهل انتم منتہون ولی منی کے گے فقالو صحابہ وی انتہائنا یا رب من منی شو بس او امریکہ کے یو زل ویلیو چی شراب بندی نو خلق نورم دیر سکر شروع کرنو بے و تبی زی و سزاد دی نو دیتا سو قانون وی چی یو زلوے بندی و بل زلوے ازاد دی چی اللہ تعالیٰ یو زلوے بند ہے نو دو سب پوری بندی بس دا واتیو اللہ واتیو الرسول و خبر منی دا اللہ و خبر منی دا اللہ دا پیغمبر وحضرو و خیارو سی گئے وحضرو بیدارو سی گئے چی تسوکم پا بدوان اڑائی فا ان تولیتم کم خموالو دا اللہ و رسول دا خبرنا فعلمو پر اپنی پوشی انما علی رسولنا البلاغ المبین چی زمان پا پیغمبر مانی اخکار رسونا دا و سزا اصل سزا خود دنیا دا نہ دا دنیا کے بہم سزا ورکا ولا اصل سزا خود آخرت لیس علی الذین آمنوا من الصالحات جناح فیما تعیموا بیا یہ سوال پیدا شو چھتا اسے پورے دا خو رجسن من عمل الشیطان دا ہو گندو او دا گند زنو خلق اس کے لئے بیا شہیدان شمیم دی پا بدر کے پا خود کے نو دا ہو پاگا وقت کی نو اللہ تعالیٰ یہ پاگا وقت کی ہمارے تنو ویلی کنے جو رجسن بس آخر خبر خط پاگا وقت کی حرام لو لیس علی الذین آمنوا نشتا پا کسان مانے چی مانے راوڑے وامل صالحات و خامل انہیں کڑی جناحن سا گناہ فی ما تو عیمو پاغ شرابو کی چی دیس کے لیے دی اخوڑے لیے دی پاغ وقت کی چکل لدا حکم نورا گلے اذا متقو چکل پدی کے تقوی و
او عامل الصالحات او عملونه خکړي چې نور تقوا پکې و چې په هغه زمانه کې تقوا څومره احکام او د عمل صالح څومره احکام راغلي او هغه خپل کړي او ثم تقوا به تقوا اختیار کړي ایمان راوړې ثم تقوا احسن او به تقوا اختیار کړي او احسان کړي مطلب یې دا دی چې هر موقع چې راغلي که پټۍ که ښکارۍ که د ورځې که د شپې که د اوامر وي که د نواهي وي که د ده خوښۍ که د ده خوښه نه وي که اجتماعي که انفرادي که د خوراک متعلق وي که د عمل متعلق وي که د مال متعلق وي که د بدن متعلق وي دا دومره تعمیمات درته پکې ما په یو سا وکړو نو دا بار بار آمنو ثم تقوا احسنو ثم تقوا د دې مطلب دا دی والله يحب المحسنين والله تعالى محبت ساتي ده خامل كون کو سرا اس یو بل حرام و حلال چه ده احرام په حالت کې بخکار نه کې یو ده محرم ده پاره اختیار حرام ده هغه کده وچی کده حرمی او کده غیر حرم یو ده غیر محرم ده پاره ده حرم اختیار ام حرام ده ده غیر حرم اختیار خودی کی خیر په حرم کې اختیار بند ده دار چاله پاره او د احرام په حالت کې مخکار بندې په حرم کې هم بندې او د حرم نه بهر هم بندې البته د اوبو ښکار د سمندر دا چې دا جایز دی خیر دی یا ایها الذین آمنوا ایماندارو لیبلونکم الله بشیء دا خو عمر حدیبیه کې چې صحابه کرام تله کنه عمر حدیبیه کې نو په عمر حدیبیه کې صحابه کرامو بیا دا پوی که کنه یار وإن سفاه الشيخ لا حلم بعده وإن الفتى بعد السفاهة يحلم يا عمر دے چا عمر تے سڑے ورسی کنا نظر بس دے نوری پک مو یا ایها الذين امنوا عمرك خلق روان عمر حدیبیہ تے اللہ تعالی دا آیات نرا ولے گا او بیا بدا مرغے او دا سوئے او دا سزونا بری خیمو تران نہ وتل نو دا اللہ تعالی دے طرف نہ سو ازمیخ کله چې سړی ده کوم شي ګوره دې باندې یاد ساتئ قرآن مجید کې دا یو خبره به چې د الله تعالی عادت او طریقه دا ده چې په کوم سړي کې کمه کمزوري ډېری په حقه طریقه د هغه امتحانه وي لکه دا خلک د ښکار ډېر زیات شوقیان وو نو چې څوک د ښکار ډېر شوقي نو چې په دې احرام په حالت کې به ښکار بند دی او په حرم کې ښکار بند دی نو ښکارونه ډېر ملاویږي دا یهودیان هم د ښکار ډېر زیات شوقیان د مایانو د نیولو نو مایان یوم سبتهم شرعا د خالی په ورځ به ونه سي پر ډاګه به ونه بس سړی وته داسې نینې ورت ورت کېږي په ناړو په بیاستو نه را ټینګېږي بیا نو ګوره چې ته اوس ټینګېږي که نه ټینګېږي قرآن وایي نبلوهم بما کانوا یفسقون هلته دا نقطه زده کړه نو ته خپله کمزوري ګوره چې ستا څه کمزوري ده د چا مال کمزوري د چا عهده کمزوري د چا منصب کمزوري د چا شهرت کمزوري د چا بل څه کمزوري د چا بل څه کمزوري ته د خپل ځان تجزیه وکړه چې ستا څه کمزوري ده نو کوشش کوه چې هغه میدان کې ګوره ستا امتحان دی چې ستا کومه کمزوري ده هغه شی چې ستا کومه کمزوري ده هغه شی به تا ته ډېر مخې ته کېږي او په هغې کې به الله تعالی ته ازمي دا نور امتحانونه به درباندې کم وي او دغه به درباندې ډېر وي په خبره پوهېږئ که نه پوهېږئ یا ایها الذین آمنوا ایماندارو لیبلونکم الله بشیء الله تعالی به تاسو ازمیي په یو صحیح حصه باندې من اسفیر د ښکار نه د ښکار څیزونه به تاسو ته را مخې ته کوي تناله ایدیکم چې رسیږي به ورته ستاسو لاسه ګوره په ښکار پسې سړی چې ایله په لینده او په غشي او په ټوپک را ټینګ شي سړی وایي شکر دی شیشوته والي او چې لا په لاسې را نیسي نو د دنه ټینګېدل څنګه دي دا ډېر ګران کار دی نو بدقه طریقه ده الله تعالی د ازمیښت تناله ایدیکم چې رسی به ورته ستاسو رسی به ورته ستاسو لاسونه ورې ما حکم او ستاسو نیزې نو نیزه صحیح نیزه څه د باڼه سمره اوږده خو نه وي خو زیات نه زیات دوه ګزه به نو دا غزه پوره په دې نه زم والے شي په لاس هم رانی ولا شي او ددنه بیا صبرې کی او نو صبرې ته وګران دي لیعلم الله من يخافه بالغیب چی الله تعالی معلوم کیا هغه څوک چې یریږي د الله تعالی نه پنالیدلې د الله تعالی نه سکی یری فمن تدا بعد ذلک چا چې دینه پر زیاته او کفله عذاب علیم د پاره دنا کذاب دي اوس که خامخا چا وکنو بیا ته دنیا سزا بدای چې دا ښکار چې چا مړ کو نو د دې ښکار په بدل کې به بیا کفاره ورکوي کفاره څه شی ده د هغې قیمت به ولګي او هغه قیمت به د څه مطابق وي من النعمې د هغه قیمت مطابق به دا وي چې هلکه دا کوم شی چې تا مړ کو
نو د دې قیمت او د بيزي قیمت برابر دی، د دې قیمت او د ګړې قیمت برابر دی، یا د دې قیمت او د غوا قیمت برابر دی. ګوره د ښکار د سيزونو قیمت زیاتی کنه. کم مثلا دلته بانګي دی، نو بانګي به هلکه دا کلیوال بانګي به نن سبا په سوی په 500 روپۍ به وي مثال په طور، خو په ځنګل کې په هغه تیارو میارو کې چې ته په ځنګل کې کوم بانګي ونیسې نو هغه به 500 روپۍ قیمت وي. ناجي به 5000 هم څوک نه درکوي. نو کېدای شي چې هغه کوم د ښکار شی دی هغه به د 500 روپۍ خو یې به بانګي، نو ته به د هغې په بدل کې بانګي ورکې. امام ابو حنیفه رحمه الله وایي د هغې قیمت به ورکې. قیمت مثلیت هغه وایي قیمت ته وایي، مثل وایي قیمت ته وایي. نو د قیمت مطلب دا دی چې هغه به قیمت شي او بیا به په دې قیمت کې چالکه اوس په دې قیمت باندې څه شی کېږي، ګډه به کېږي که چیلی پ کېږي، نو په هغې به چیلی والی. که د ګډې او د چیلې نه قیمت کم و نو بیا به د هغې مطابق څه وکړي، کفاره به ورکې، اطعام به ورکې، 10 مساکین من اوسط ما تطعمون و اهلی. دا مطلب دی. یا ایها الذین آمنوا ایمان دارو دا لا تقتلوا الصید اخکار موجنه و انتم حرم و حال دا رہ جتا سو محرمین. یہ حرم جمع دا حرام دا، حرام پا معنی دا محرم. پر رمی تا پک شیر پیش کرے ہو. فقلت لها فی ای الیک فإننی حرام و انی بعد ذاک لبیب حرام و انتم حرم و تاس محرمین. یہ و من قتله منکم متعمدن و چاچ ملک دا اخکار پتا سو کے پقس وچ پا وچے ملک. متعمدن معنی سو وچ پا وچ. و پا قرآن کی متعمد را گئے و پا حدیث کی قریبا نے پوچھ بھی. فنظرت القرآن بالعمد و جرت السنت فی الخطا. ابن جریر وی پا حدیث کی گوری دار اگر جی پا خطا دی ملکم دق کفارہ دا کپا احرام پا حالت کی ری پا غلطے بانے نو قرآن پا کی تعمد ہوئی او سنت پا کی سو ہوئی خطا او دا دوالو کفارہ یا وادا. فجزا ان و من قتله منکم متعمدا او چاچ ملک دا اخکار پتا سو کی پا قص وچ پا وچ. نفجزا ان لازم دا پا دی سڑی بانے بدلا او هغه بدله به صحیح مثل ما قتلا چې هغه به مثل د دې مقتول قیمتا دا کوم شی چې دی وجلی دی د دې به مثل قیم یو مثل سوری دی که نه. اصول فقه خو دې ویلي دي او فقه دې ویلي ده مثلیت دوه قسمه دی، یو مثلیت قیمي دی او بل مثلیت سوری دی. شکل د دواړو برابر نه، شکل کې دواړه یو شان دي خو په معنا کې ډېر فرق دی. په شکل کې خو د ځنګل هغه بانګي او د کور بانګي یو شان دي خو په قیمت کې نو ځکه امام ابو حنیفه رحمه الله وایي چې نه د مثل نه مراد مثل سوري نه دی بلکې د مثل نه مراد مثل قیمي دی. کله کله په شکل کې دوه سیزونه برابر وي خو په قیمت کې د اخکار د هغه بل نه ډېر زیات وي. د امام ابو حنیفه د فقاهت نه خبرېږي که نه خبرېږي. فجزا انه لازم ده په ده باندې بیا بدله او هغه بدله به صحیح مثل ما قتله چې هغه به قیمت د دغې مقتول او دا قیمت د دې مقتول به بیا چې د جزای نو د جزا دا قیمت د مقتول چې ولګی نو د دې دا جزا به بیا صحیح مثل خو یې قیمتن شو خو د دې دا جزا چې په تا باندې لازم ده نو هغه جزا به صحیح من النعمه چې هغه جزا به د څه نه وي د څاروي نه وایي. په دې مثل قیمي باندې به په دې څارو کې او څاروی والی او نعم تا زده کړي دي. نو که وښو داسې ښکار دی وجلی او چې مثلا د یو داسې ځنګلي ګډو پوهېږي په خبره وه داسې ښایسته وه او یا باراسنګه وه چې دا دوله ښکرې وي او داسې مزېدار او داسې ښایسته داسې هوار وه. نو دا خو د 1,00,000 روپۍ دی بیا نو په 1,00,000 روپۍ باندې بیا 2 اوښان هم کېږي. نو کېدای شي چې د اوښ همره قیمت وي، کېدای شي چې د میښې همره قیمت وي، د 2 غواګانو همره قیمت وي. سونه دی ولی ولا یا راموسه او بچه او ډیر مزیدار شو که تعلق دا خو بالکل د غوام ر قیمت لري نو قیمت نو بیا په غوا وال یا د بیزیم ر قیمت لري. چرګ دی مثال په تور باندې زنګلی چرګ دی نو د ګډم ر قیمت لري، د چیلې هم ر قیمت لري. نو بیا په سوالې ګډ او چیلې ر په وال او کدا غنه بیا قیمت کمو نو بیا تصدق او یا د غي مطابق روزي ونی سایدا. فجزا انه لازم ده په دمانه بدلا چې هغه بدله به من النعم د سارونه وي او هغه بدله به د دې مثلی په سکه په قیمت کې مثل ما قتله او يحكم دا پته دا به سوق کوي و يحكم به ذو عدل من عدل عدل منكم فیصله به کوي په کې دوه خاوندان د عدل پتا سو کې هدي هم بالغ الكعبه پتا شي حالت کې جذاب هدي رشیدون کې حرم تا کعبه نه مراد دلته زمينه حرم ده. حرم د ځمکه ټوله کله کله قران بدی باندې ځان پوي کې ګوري ښا کله کله قران کعبه دی کعبه ته وایي دې کوټې ته، کله کعبه دې جماعت ته وایي او کله کعبه دې زمینی
حرم ته وای چې دا غي غټول حدود د میقات دی حدود نه دن ندی ته سوې دیتم کله کله کعبه وای دیتہ کله کله مسجد حرام وای مخکې په سورته بقره کې تیر شیو ذالک لمن لم یکن اهله حاضر المسجد الحرام نو حاضر المسجد الحرام ترجمه مونږه څه کړې و چې په میقاتونو کې دن نه نو د میقاتونو نه دن نه دی ټول اسمه کې ته کله کله مسجد حرام وای خبرې نه کوي سره زما په خیال دا بیا د حج مسائل لږ په تفصیل وې نو دا نقطه به ډېره لویه فایده درکوي چې د دې کله کله دا معنی کله کله دا د کعبې ته وای کله کله د جومات ته وای کله کله د مکې ته وای کله کله د ټول زمینی حرم ته وای دا نو دلته د زمینی حرم کعبه نلته مراد څه دی دغه زمینی حرم او کفاره یا به کفاره طعام مساکین طعام د مسکینانو وای د څو مسکینانو وای نو چې دغه پیسو نه د څونه مسکینانو جوړېده نو پوهېږي په خبره باندې او عدل ذلك صیاما یا بردې برابر روجی نو څو روجې بوی نو چې اخکار تا نیولی او اخکار مثلا د 2000 روپو نه په 2000 روپۍ خو چیلی نه کېږي نو ته به وګورې 2000 روپۍ په قیمت کې څنګه راځي نو د نیم وږي غنمو په څو قیمتونه دې جوړېږي نو د نیم وږي ته څونه جوړېږي نو د هغې یا کفاره ورکړه نیم وږی ورکړه او یا د هغه نیم وږي په بدل کې یو روژه ونیسه په خبره پوهېږي روژې به هم د هغې ارې د هغه قیمت په هي په مقدار باندې او طعام د مسکینانو هم د هغې د هغه قیمت په مقدار باندې چې د هغه قیمت نه د څونه مسکینانو طعام جوړېږي یا د هغې قیمت نه څو روجو کفاره جوړېږي نه به بیا یحکم بزوا عدل منکم دا مطلب دی لیذوق وبال امره چې دی اوسه کې سزا د خپل عمل عفالله عما سلف چې مخکې څه تیر شوي دي الله تعالی معاف کړو ومن عاد وسو چې واپس بیا دی ته بې اختیار کا او فینتقم الله منه الله به ترنه بدل والي ګوره د الله تعالی د حرم د ځمکې څومره خیال ساتي فینتقم الله منه الله به عزت به بدل والي دا زما د ځمکې حرم دی او ما حرام کړی دی او ته دلته ښکارونه کوي والله عزيز ذو انتقام والله تعالى غالب وبدل وغسطه والذي احل لكم صيد البحر حلال لاستاس د پاره خکار د دریاب وطعامه متاع لكم او د خوراک چده د فائده د استاس د پاره ولی سیارتي او د قافل او د پاره په سمندر کې چې صحیح ګرځي نو بددا ځینې کسانو په کې ارس جایز کړی دي لکه امام شافعی رحمه الله او امام ابو حنیفه رحمه الله مسلک خدای چې په وچه باندې کوم شی حلال دی داغي مثل په سمندر کې حلال دی لکه مایه شو بل څه مار مایه دا هم پکې حلال دي مار مایه اگر چې مار په شانته دي خدای مایه پوهېږي په خبره البته که په ځنګل کې داسې څه سپیغون ته کې وو خنجران پکې وو بلکې ما ته یاد دي د پاره وخت کې په اووم جمعات کې وم او په دغه به کومه زمانې خبره سن 74 لګبک خبره ده نو پرې کراچۍ پرې سمندر کې داسې شوي وه چې چا یو شی ایشته وو بلکل د هغې تصویر ما ته په اخبار کې اوس هم یاد دی اخبار مې کتو په هغې تصویر کې نو هغې کې هغه شکل بلکل د ښځې په شانته شکل وو د دې مری نه بره لاندې ښکته مایه وو او شکل یې بلکل د بني ادم په شانته وو دوه اونه یو ته بیا سمندر ته دانګلې وو یو ویشته وو نو اخبار کې تصویر راغلی بلکل ما ته هغه شکل هم داسې لږ یاد دی چې داسې دی ښه صحیح پوزه سترګې داسې پکې ما هغه او داسې د شکل نو دغه خو بیا د خوراک نه دی بیا خو به انسان دی بیا بیا تفصیلات پکې ګوره زه خو ته خو میان وخوره نو نور به کېږي خیر ولې سیاره ته یو د قافلو دپاره د چا لپاره چې په لاره باندې کومې قافلې روانې د هغې دپاره خوراک دی وحرم علیکم صید البر او حرام دی په تاسو باندې ښکار د وچې ما دمتم حرماسو پورې تاسو محرمین یې واتقوا الله الذي الیه تحشرون ویرېږئ دغه الله نه چې تاسو به هغه ته جمع کېږئ جعل الله الكعبة البيت الحرام دا کعبة د ټولې دنیا لپاره مرکز دی هلکه مرکز د مسلمانانو کوم ځای دی زر وایه بل خو نشته چېرته که نه بل به د ډلو ملو مرکزونه به وي د چا به یو ځای د چا به بل ځای د چا به په پېښور کې د چا په لاهور کې د چا به کراچۍ کې د چا به په لاړکانه کې د چا به په سند کې او د چا به چېرته په کابل کې او د چا به په دلی کې د چا به په تل ابیب کې که نه خو د ټولې دنیا د مسلمانانو مرکز کوم یو دی کعبه جعل الله الكعبة البيت الحرام مقرر کړی دی الله تعالی دا کعبه کعبه ورته ولې وایي کعب کعبه دې پړکی ته وایي که نه پړکی پېژنې نو دا پړکی اوچتی که نه په دې کې لږ اوچتوالی دی که نه وکواعب اطرابا په دې کعبه کې هم څه اوچتوالی به وي که نه پوهېږې په خبره باندې که نه نو دې ته ځکه وایي چې په هغې کې څه اوچتوالی څه ابهار څه اوچتوالی په کې داسې وي نو په دې کعبه کې معنوي اوچتوالی دی د معنا په لحاظ سره دا کوټه د ټولې دنیا نه څه ده ډېره زیاته عزتمنده ده ډېره زیاته قدرمنه ده داسې قدرمنه کوټه او داسې قدرمنه آبادي ډ په دنیا کې بله شته نه کعبه ده که نه داسې نه چې نور خو هغه ډېره ښکته ده داسې دا خواوشه آبادۍ به ډېرې زیاتې اوچتې دي
خطو ته کعبه څنګه ونه نو ما نه کنه دې کې مانوي اوچتواله دې کنه دې کې مانوي اوچتواله دې قدرمنه ده دا چې کور ډبل زشتنه جعل الله الكعبه البيت الحرام الله دې وته مبار بار بوز البيت الحرام چې دا عزتمن کور دے قیاما للناس دا سبب دے جوان دے دا طول انسانانو دا پارا یر پا دے آیات چی غورو کے سنگ خوان نن دا طول دنیا دے انسانانو اے دا امریکانیان چی نن خوری دا دا کم زیغا خوری دا دے عربو دا نخوری دے عربو کی چی اللہ تعالی دا تیل او دے عربو کی چی اللہ تعالی دا سونا پیدا کرے دا نو دا یواز مسلمانان خوری که دا کافیر زنون دیر خوری نو جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس دا طول دنیا دا معیشت دار و مدار پا دے تیلو دے دے که ندے امریکانیان هم دا تیل خور دسی دا سترگی و ترا دو دسی دا وگی تگی زامن دی دسی بیدا دا دسی و تا گوری دی تو خلی و تا وازنی ولی دا او که دا و نخورن لوگی نبال امریکانیان هم ملوی اس دا دا عربو پا دولت دا جوان دی دی که دا عربو دولت نوی و دا تیلو دولت نوی دا با مردار دی او قیاما للناس او دا دیدن دا خلق مزدوری تا چرت زی چین تا زی چین تا سو کسا تلی مزدوری لی روس تا سو تلی دی اندوستان تا سو تلی دی او عربو تا سمر تلی دی نو دا شکلی دا تا معلوم دا جدا ویسو عربو تا نی تلی نو دا قیاما للناس دا سبب دا جوان دا خلق دا پا نو سن چی دا پا ظاہر معنی سبب دا جوان دا دا دی مطلب سا دی دا دی بنیاد سا دی بنیاد دا کعبہ دا غریب بنیاد د ابراهیم علیه السلام دعا ده گویا که په نننۍ زمانه کې د ابراهیم علیه السلام په مخ خلکو له روژه ماتی کوي ابراهیم علیه السلام په مخ باندې ډوډۍ پخې او په دې خلکو یې خورئ دسترخوان یې خور دی د الله تعالی له مهربانۍ دسترخوان دی خو په دنیا کې د دې هغه بنیادي سبب څوک و د ابراهیم علیه السلام دعا وه نو دا ابراهیم علیه السلام ته دومره مقام قیاما للناس دا مطلب دی جساس وایي قیام دینهم و دنیاهم دا دین مرکز هم دی او دا دنیا دا دین مسئله هم دی او دا دنیا دین هم دغل تا نراغلی دی دا دین مرکز هم دغل دی او دنیا گتلو لم خلق دغل تا سی او یو روایت پا که گوره بلچام ویلی دی بحر محیط ابو حیان اندوسی پا البحر المحیط که ویلی دی چه عطوا وی عطوا پیجا نی کنه دا عبدالله ابن عباس شاید عطوا بن ابی رباح عطوا وی چه لو ترکوه عاما واحدا کدی مسلمانانو د بیت الله دا طواف یو کال پرې خو دو یو کال وشو او چا مسلمان بیت الله دا طواف ونه کو نه حج کو نه عمره وکړه نو لم ينذروا ولم يؤخروا بیا به الله تعالی دې ته مهلت ورکی او نه باندې دې تاخير وکي بس بیا به عذاب فورا راغلې نو گویا کې دا دنیا ولې آباد ده دویمه خبر یو خبره ته بل وویل اتل یو دا چې دا دنیا آباد ولې ده ځکه چې د بیت الله نه خلق تاویږي د بیت الله خلق طواف کوي او که د بیت الله طواف ختم شو نو امریکا او روس او چین هر څه به بربادي نو گویا کې امریکا او روس او چین او برتانیې چې راټینګ نه په سوجه راټینګ دي دا د دې کعبې په وجه راټینګ دي د کعبې نه مسلمان څه کوي طواف کوي گویا کې دا دنیا د مسلمان د سره راټینګ ده گویا که دا دنیا دا مسلمان دا سر آباده دا و مسلمان و نزانه دو خبر نده کنه چه زمان مقام شده او زمان زی مداره شده پا دی پویگی دا مطلب ده و شهر الحرام او اللہ تعالی سبب ده جوان گرز و لیره دا خلق دا پار دا میاشت ازت من ده گوره پا دی که خلق جگره نکی و الهدی و القلائه دی و اغا ساروی چه دا غی پلاس اغا هدیه دی او و القلائه دی و چه دا غی پا دی غالو که دا غالا که پرتی دی دا سپلی مپلی و دا کونجکی منجکی ولا پغاله کې چولی دي چې پته لګی چې دا د بیت الله دی ذالک لتعلمو دا تدبیر الله تعالی کړی دی ذالک لتعلمو دا انتظام الله تعالی د دې دنیا د نظام د چلولو د پاره کړی دی دا بیت الله مرکز دی دا کعبه دا خلق دې تعویق دا تعویدو قابل زه دی کنه هدي دنیا ژوند د دنیا ژوند او د دنیا آبادی د دې نه تعویق د دنیا آبادی په دې ده ذالک دا انتظام چې الله تعالی کړی دی د دې کعبې په وجه د دنیا د پاتې کېدو لتعلمو چې تاسو په دې پوه شئ چې په دې خبره پوه شئ نو په دې به هم پوه شئ چې ان الله یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض چې الله تعالی ته علم دی دا غزې په اسمانونو کې دی په ځمکه کې دی و ان الله غفور رحیم الله تعالی بخونکی او مهربان دی په دې آیات ورسېدی ما علی الرسول الا البلاغ نو داسې زبردست زبردست خبرې دي داسې د عقل داسې د پوهې داسې د ژوروالي بیا هم خلک نه مني نو دا خو د مرۍ نه د نیولو نه دي نو الله تعالی وایي نن خیر دی تو ته خبره رسوه نورې ماته پرېږده ما علی الرسول الا البلاغ نه دی په پیغمبر باندې مګر رسونه ده او په زور مسلمانول د کار نه دی
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. والله تعالى پوئے لے پاس میں توسخ کیا رکھے ہوئے پاس ہی توسخ پٹوئے. قل لا استوی الخبیث والطیب. نو دا یو بل سوال پیدا شو چھے خدا دا خبر ٹک دا خو دیر خلق خو بیان دا کعبی دا غد نمانی دیر خلق خو دا کعبی دا احترام نمانی دا پیغمبر خبر نمانی. نو پتہ ولا گئے دا چھے دیر خلق خو چی دی نو دا با پوئے گنا گورا دیر عمر گری خلق خو دا دیر عمر گری دی نو چھے دیر خلق سوئی نو دا با ٹکی نو اللہ تعالیٰ وی دیر خود خبیث زامن دی دیر خلق خسری دا دا خبیثان دی او پلیت دی ہمیشہ دا پارا دیر سی دا دا پلیت زامن دی وہی کہ پر ہمارا بانی کنا. فقلت لها ان الکرام قلیل عزت من و شریفان خلق خسری تون من دا خو کمی کہ پا دنیا کے طولی صاحب ہے نو اکثریت دا بی دینو دے دے کافر دے نو بیا خو کافر صاحب یا تم چیتا ہے پا دیر پسی مرزم کہ پری مسلمانانو کے اکثری صاحب ہے نو پری مسلمانانو کے اکثر خبیثان دی کہ پاک دی پکی اکثریت دا مسلمانانو سلے ہم خبیثان دی نہ اسلامی نظام پی جنی نہ آرام و حلال پی جنی نہ اقامت دین پی جنی نہ قرآن پی جنی نہ فرائض پی جنی پری مسلمانانو کے. وما یومن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون. دا مطلب دے قل ورتو لا یستوی الخبیث والطیب برابر نہ دے پلیت و پاک. ولو اعجبک کثرت الخبیث اگر جتا پتا عجب کیا چیز ڈیر والے خبیثانو دا پلیتانو نہ پر ڈیر ہو سکے یو گند ڈیران راوالا لوی ڈیرے تے وہ لگاوا او بل طرف تو داتر یو شیشہ راوالا نو کم یو ٹک دے کم یو خدے نا خودم ردی اتر خودم ردی نو آیا دو چل شکو دم ردی او ڈیران دے کستا ڈیران خوخی نو رکڑا پکی. فتقوا الله ان الله نو يريك يا اولي الالباب ادا قل خاوندانو الباب جمع د لب د لب مغز ته وي اي مزغو والا او مازغم پر سر کښته خاشنه دي پکې نسو ته وای تا ته نو وای یا اولو الالباب اے دا اقل خاوندانو دا مزغو خاوندانو جی پسر کی ماز غی او چی دا نپی جنی پا دے نپی گئی دا پسر کی مازغو ندی دا پسر کی بیا یا با شملی او یا با ماستی او یا با ما یا با جتا با کی خاش نئی. لعلکم تفلحون چی کامیاب شے اس خجی حرام و حلال او دار سب دا پیغمبر نا تپوسو نو کل کل بخلق نا پیغمبر نا بیزای تپوسو نم شورو کو یو سڑی را یو دا خدا پیغمبر زما پلار سوک نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته چې پلار دې پلان کې رې خو کدا پلان کې نه وې نو بیا نو بیا ما خو به صحیح خبره کوله نو دا تاسو کوي بیا دا تاسو کوي. یو اقرا ابن حابس دې هغه راغې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د حج خبره کوله نو دې پاسې دو وې د خدای پیغمبر د حج به هر کال فرض دې نبی علیہ السلام ته غلې شو نو بیا وې د خدای پیغمبر هر کال فرض دې نو نبی علیہ السلام یې کزویم چې او نو بیا به هر کال وکي خو غلې شو. ذکر پر حدیث کی راغل دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا ابو ثعلبہ خشنی روایت تے چھے نبی علیہ السلام فرمائل بحقی دار قطنی او حاکم کی دا روایت تے چھے ان اللہ فرض فرائض اللہ تعالیٰ سے کارون فرض کردی دی فلا تضیعوها نو دا مزایا کوئے دا کوئے وحرم حرمات او دیر کارون اللہ تعالیٰ حرام کردی دی فلا تنتہکوها نو دا دے بیدبی مکوئے اگر حرام اگرنے دا غی کول دا اللہ تعالیٰ دا حکم بیدبی دا وحد حدودا فلا تعتدوها والله تعالى سپولی مقرر کړی دی دین تجاوز مکو ویلا پولی ما ماتوی وسکت عن اشیاء من غیر نسیان او د ډیر سزونه الله تعالی چپ شوی دی ير شوی تی نه دی نه فلا تبحثوا عنها نه پاره پس ډیر باسونه مکو وی کني بیا بر تگران شي دا پیغمبر نه هر قسم ته پوس کی نه دا بس خو چا غلې شو ته پوس چې بس یو کال دی یو ځل حد دی بیا غلې بیا به ونه کی ټولما ارسل یا ایها الذين امنوا ایمان دارو لا تسالوا عن اشیاء تپوسن مکه وید ډیره سجن مبارک ان تب دلکم کتا استخکار شی تاسو کوم نو خپبم کی کته تپوسه که زما پلار سوک دی دا چې کوم پلار ته ته وېدا دی پلار نه نو بیا به خپای که نه به خپا سین ته بدانګي نو دا تپوس مکه وکړه خو چې سوک دی وېدا غره پلار دی بدغه غره پلار دی خبره خبر دا تپوس خبرې دی. وإن تسألوا عنها أو كتاسو تپوس کوي د دغه خبره مبارکي حين ينزل القرآن چې کله په دغه معامله کې قرآن نازلېږي نو تبدل لكم تاسو ته بخکار شي ګوره چې قرآن په کومه معامله کې خبرې کوي هغه متعلق که نه پوهی نو تپوس وکړه په دې آیت پوهیږي که نه په دې هم زه ډېره موده بعد پوه شوی وم ځکه چې یو طرف ته قرآن وایي چې لا تسألوا أو وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن که قرآن نازلېږي په هغه وخت کې تپوس کوه نو دې څه معنی مطلب دا دے چی بیزایا تا پوسونا مکوئی البتا چی قرآن کما خبر چیڑی کما موضوع قرآن بیانی
هغه موضوع سره د عمل متعلق څه خبره پاتې شي نو خیر دی د هغې ته پوسو کوي چې د مانځه مسله چېړي نو هغې کې کومه خبره تا ته مشکله پاتې شي په دې نه یم پوه شوی نو انظرنا ووایه انظرنا یاره ځي مونږ پرې پوه کړه څنګه خو دا خبره خو قرآن نه ده چېړلې که نه چې هلکه د پلانکي پلار څوک دی او د پلانکي پلار څوک دی نو ته دې ته پوسونه ولیکې او دا هم نه ده چېړلې چې حج شو خو بس حج فرض دی بس چې پټ شو نو چې چپ شو نو دې معنا داره چې بس یو ځل فرض دی هغه د بني اسرائیل غواتې ولې جوړې عف الله عنها د تېرو خبرونه الله تعالی معافي کړې ده والله غفور نو الله تعالی بخونکی دی حلیم صابر دی قد سهل قوم من قبلکم ډېرو خلکو دې خبرو ته پوښتنه کړې وو بې ځایه ستاسو نه مخکې ثم اصبحوا بها کافرین بیا وګرځېد په هغې باندې کافرین انکار کوونکي د دې نه مطلب څه دی نو د دې نه مطلب دا دی چې دا خلکو ته پوښتنه کړې وو د هغه څه په باره کې د مائدې په باره کې او بیا یې ونه منله وې مائده مونږ ته نازله کړه او مخکې لعن الذين كفروا من بني اسرائيل على لسان داود او عيسى ابن مريم نو د عيسى ابن مريم په ژبه باندې څوک په لعنت شوي چې مائده نازله شوه او دوی بیا مې انکار وکړ نو بیا یې څه شو معلوم نو داسې تپوسونه داسې بې ځایه خبرې مه کوه چې بیا د هغې حق نه شي ادا کول ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا حام ګوره الله تعالی چې کوم حرام کړی دي نو هغې ته حرام وایه او چې نه دي حرام کړي هغه ته حرام مه وایه دا بحیره صاحبه وسیله او حام الله تعالی نه دي حرام کړي دا تاسو ځان حرام جوړ کړي دا د الله تعالی پر حرام نه دي ما جعل الله من بحیره نه ده حرام کړي الله تعالی بحیره دا بحیره الله تعالی نه ده جوړ کړي نه ده جوړ کړي معنا دا چې نه ده مقرر کړي چې دا بحیره ده او دا صاحبه ده او دا حرام ده او دې نه به خدمت او کار نه لې دا تاسو ځان جوړ کړي نو دې ته حرام مه وایه دا تحریمات العباد دي بندگانو د ځانه حرام کړي الله تعالی وی دا حرام نه دي بحیره څه ته وایي صایبه وسیله او حام څه ته وایي د دې خو ډېر تعریفونه دي خو دلته د بخاري روایت دی نو د هغې متعلق زه ترجمه کوم بحیره دې ته به ویله چې د هغې پی به او د هغې شوده به د بوتانو په نوم باندې مقرر کړي دا څاروی به ګرځي او د دې شوده به د فلانکي بوت په نوم باندې خلق به ولا بیا ګوتې نه ورورې ویلکه دا زبرګه غوا ده او زبرګه میخه ده او زبرګه وخه ده ځکه د دې شوده چې کوم دي او پی دا د فلانکي بوت دپاره دي نه الله تعالی وایي دا خو ما نه دي ویي دا حرام ده الاله وایي او خوری البته دا چې چا تړلې ده چې چا مقرر کړې ده نو د هغه د ملکیت نه وتې نه ده خو هغه مقل دی نه دی خبر چې دا زما د ملکیت نه وتې ده او که چاته یې واله کړي او هغه په چا باندې خرڅه کړه نو خوري دی ولاله دي که نه کوي خبرې چې پی به ولا د بوتانو په نوم باندې ومنل نو دې ته به څه ویله بحیره او دا چل به یې ورسره وکړو چې د دې د نښې دپاره به یې ولا په دې غوږ کې داسې څه هاجي څه کټ کوټ به یې پکې ولا وکړو څه نښه به یې پکې وکړه غوږ به یې ولا پرې کړو چې هلکه دا د دې خبرې نښه شي دا مطلب صایبه به دې ته ویله چې دا زاروی به مکمل او مطلقاً د بوتانو په نوم باندې پرېښودو چې دنه به نه پیلو او نه به ده باندې سورلي کوو نه به په ده باندې یوه کوو نه به په بل څه خدمت کوو بد دا د فلانکي بوت څاروی دی دا د ده په نوم باندې دی دا به الله تعالی دا کله ویلي چې داسې وکړي دارنګه صایبه وسیله به هغه اوخته ویله هغه اوخته ویله نر اوخته به ویله چې دا هغه نه به لس خواوشا اوخې بلار به شوي نو بیا هلکه بس دی د خپل سر را وګرځو دا زبرګ شو اوس نو ده ته به څه نه وایه په ده باندې به څه نه کوئ بار مار به پرې نه وړې نو بیا څه ګرځېده د هر چا په پټي کې به خوراک کاوه نو په دې کې د زبرګ یو څه خبره شوه دارنګې حام به هغې اوخې ته وي چې مسلسل به هغې د مثال په طور باندې لس ځله به لنګه شوه او لس واړه ځله به ښځې را وړې اوخې به یې را وړې په دې څارو کې څه قیمتي ښځې او په بني ادمو کې ښځې او سړي دواړه قیمتي داسې مه وایه چې نر قیمتي ولې ښځې قیمتي نه دي تاسو به کورونو ته ځئ که نه به ځئ صبر وکړه تاسو ووایئ چې نر قیمتي او ښځه نه قیمتي کور ته به ځئ که نه به ځئ پوه شو په خبره نو وایه په څارو کې څه شی قیمتي ښځې او په سړو کې نر او ښځې دواړه قیمتي څه پوه شو په خبره باندې ځکه خو د دې ښځو قیمت دی چې موږ د دې لپاره پرده او دا او دا او دا د سړي ټول نوکران دي د سړي دومره نوکران شته لکه د ښځې چې څومره نوکران دي هاجي سړی خو غریب ټول عمر مزدور کوي او ښځه
وای زه ته راوړه زه ته نن ماښام روژه ماته کور ته وای مسه ولاړ شه پوه شې په خبره باندې نو ګوره دا ښځې چې کمې دي دا په کې هم قیمتي دي ښه داسې مه وایه چې سړي په کې قیمتي دي سړي هم قیمتي دي او ښځې هم څه دي خو په څارو کې صرف ښځې قیمتي دي نو د ښځو مزې شوې هلته هم قیمتي او دلته هم قیمتي او سړي ګیله نه کوي چې لکه په څارو کې زموږ ملګري بې قیمته دي په څارو کې زموږ ملګري څه دي بې قیمته دي نو مو خو یو ځل هم ګیله ونه کړه او دا په مخه ګیله کوي دا مطلب شو نو حام به هغې وخې ته وي چې هغې به لس ځله به سر راوړه مثلا یا شپږ ځله اته ځله د هرې علاقې به ځان لرې وایو مسلسل چې به لنګېده نو څه به یې راوړه وخه به یې راوړه یاره زبردسته زبرګه ده به دا په مخه وخه راوړه ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب لكن كسان كافرون با الله دروغ جوړي واكثرهم لا يعقلون اكثر دي داقل نكار نالي واذا قيل لهم وجه الذي تبي له تعالى وراش الى ما انزل الله كتاب تجل الله راوليغا والى الرسول وپیغمبر لراش قالوا دي حسبنا ما وجدنا عليه ابانا پر دې دم نه پارا هغه نظام او هغه قانون او طریقه او رواج چې مونږ دې مونږ پای باندې خپل پلارونه نکونه اولو كان اباؤهم ايادي بتابداري کې د خپل پلار نکونه اگر چې ردی پلار نکونه چې ولای عالمون شین په ایس نه پوی د پدین ولا یهتدون او نه په سملار باندې وو که پوی دې نو بیا خو ټیک وو چې نه پوی دې یا ایها الذین آمنوا ایمان دارو وضاحت او بیان خو کوا خو دومره له مخرا چې ګینه خبره مې چا و نه منل نو چې نه منل نو هغه بغر کیږي ته نه غر خو ته خبره کوا یا ایها الذین آمنوا ایمان دارو علیکم انفسکم د خپل ځان خیال ساتئ د خپل ځان خیاس او لا یضرکم من ضل ضرر نرشی تاسو ته اسو چې کوم راشی اذا هدیتم چې کله تاسو په سم لارې چې ته په سم لارې نو د بل سړي گمراهی تا ته نقصان نرشی خو په دې شرط چې تا خپل ذمہ داری پوره کړی په دې شرط چې تا خپل ذمہ داری پوره کړی او داغه په دې گمراهی کې ستا د ذمہ داری د نه پوره کولو دا خبره پکې شامل نه ده خبره کوم ځای کې چاته برا بیا سوک دیگا ها جی نورش معلومات او بکر کدا زاورم تاسو اینا ورئی دمان بخیر یا ایوها الذین آمنوا علیکم انفسکم مومنانو علیکم انفسکم دا خپل ځان خیال ساتی دا اغا خبر اوا چی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا محسوس کرا چی اسے نجی دا خلق دا دی آیت نجی دا غلط مطلب وانی لی امر بالمعروف و نهی عن المنکر چر تپرین دی نو حضرت قیس وی خطبنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ترمذی و قرطبی کی دا روایت تے مونتا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خطبہ ویل تقریر راتو کو فقال پا تقریر کی رات داوی چی انکم تقرؤون هذه الآیت آتا سور دا آیت دا سورة مائدہ الولی وتتأولونها على غير تأويلها او د دې هغه معنی نه کوي چې ګوره کومې معنی ده معنی غلطه کوي تاسو واني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم نو خلک یې څه غلطه معنی کوله چې لا يضركم من ضل اذا اهتديتم چې ته په خپله په سمه لارې نه کنو ګمراهانی په تندرې مه لګوه یعنی څه ورته وایم بس ځان له ګوټ ته ګزور کوه او بس خلک پرېږدي څه کوي به کوي نو دا خو غلطه معنی ده معنا دا ده چې ته امر بالمعروف او نهی عن المنکر کې به خو چې ته امر بالمعروف او نهی عن المنکر وکړې او د هغې باوجود ستا په خبره څوک عمل ونه کړي نو بیا یې ګناه ستا نه دی بیا لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم خو دا معنا یې نه ده چې تا خپله ذمه داري نه پوره کړې او سړی ګمراه شي نو ته به وایې چې زه مړه ګمراه دی په ما یې څه بوج دی دغه شان د هغه عام خلک دي د پلاران د خپلو بچو په باره کې وایي یاره بس یاره خپل اختیار دی نو زه پرې څه وکړم وایي د نوح علیه السلام زوی هم ګمراه و نو نوح علیه السلام د خپل زوی تربیت کړی او د هغې باوجود ګمراه و نو هغه ځکه ذمه وار نه و نو تا د خپل زوی تربیت کړی دی نو که تا د خپل زوی تربیت کړی او د هغې باوجود ګمراه یې بیا ته نه یې ذمه وار او که ته یې تربیت نه یې کړی نو ته یې بیا ذمه وار یې ته هم ذمه وار یې او هغه هم ذمه وار دی که نه کوي خبرې واني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وغيره ما پیغمبر علیہ السلام نا اوریدلی دی یقول چ فرمایل ان الناس اذا راوا الظالما انسانان چکلا خلق چکلا ظالم وینی فلم یاخذوا على يديه او ددوالو لاسونه نه وننسی نو اوشک ای امهم الله بعذاب من عنده قریب رچ الله تعالی یو عام عذاب را ولیږي او دیم پکې تبا کې شدا چای نیولې نه دی اغم غر کې او دیم پکې غر کې ولی زکه چې دی
خیلی چه ناروا کیگه او ده نمونی کهی نو ده ام گنانگار ده کنه اغا پس گنانگار ده چه ناروا کهی او ده پس گنانگار ده چه ده نهی عن المنکر نکهی ولی ده نهی عن المنکر نکه ول گنانه ده نهی عن المنکر پریخو دل ده گناه ده کنه ده نو اغا ده اغی گناه گنانگار شد چه گناه کهی او تا پا دی گناه گنانگاره چه تا نهی عن المنکر نکه نو دوالا گناه گناه شو کنه پویشوی بری پختو کنه الله مرجعكم الله تعالى تستاسوا بشده خدا ده واس مطابق وي جميعا ده طول فينبئكم بما كنتم تعملون تاسو بخبر كده واسنا جي تاسو پي سعمل كو حضرت ابو سعيد خدري رضي الله تعالى نو حدیث پكي ده چه مر رآ منكم منكرا فليغيره بيده سوك چه ناروا بيني پلاس دي بنكي خدا ده آغا چه ده پارا جي دلاس طاقت ورسره فإن لم يستطيف بلسانه چه دلاس طاقت ورسرنه قوة ورسرنه نو بيا دي پس منكي پجبره جبه طاقت خدا رچا کیدیش خو فایلا میستاتی که د جبه طاقت هم نو خبره هم نشو کوله نفبه قلبه بیا د سره پزړه کې نفرت وساتی نو دا مراتب دا غچا د پاره دی چې سره قوت دی نو هغه په قوت منی کوي چې سره قوت نشته او په خبره پویږي علم ور سره دی نو هغه بر جرأت نه کارلی اسی شپ شپ بنه کوي ببوسو کې بوبنه بوزي خسی د صفه خبره وکي فبلسانه پجبه به بل عام خلق چې غریبانان د دین نه دی خبر نو هغه په قلبه بیا بس کوي و بقلبه معنا دا نه دا چې په زړه کې به سره نفرت وساتي او بس خبر نه نه بده سوچ کوي چې یاره که ما له مقرانه نو زه به خبر وکړم زه به دا زه به دې منع کوم خو انتظار به کوي داسې نه چې زه مړه خو بس بقلبه معنا دا زه یې پخپله نه کوم او دی دی کوي او دا د ایمان کمزوري درجه ده یا ایها الذین آمنوا شهادة بینکم اذا حضر احدکم الموت حین الوصیة اثنان ذوا عدل منکم دیتا دا آیت چکم دے کنا دا دری آیاتونا قرطبی وی ها ذهل آیات السلاس دا دری آیاتونا چکم دے کنا السلاسطو عند اہل المعانی من اشکل ما فی القرآن آجی اعرابا و معنا و حکما تا قرآن مجید کی دا طولنا مشکل ترین آیتونا دا اعراب پلی اثرات او د معنا په لحاظ سره او د حکم په لحاظ سره نو چې قرطبي وایي چې دا دومره ګران دي نو موږ ته خو به خود ګران دي پوهېږي په خبره باندې او دارنګې نورو خلکو هم دا ویلي دي دې املا والا عمده خبره کړې ده املا ما منا به الرحمن نو دا آیتونه د ترکیب په لحاظ سره خو ډېر ګران دي او ډېر مشکل دي نو ترکیبونه خو بیا ځان لګورا خو په دې اعراب دا خو په ځای پاتې شو خو معنا په لحاظ سره چې صرف پ موږ څومره پوه شوي نو هغه صورت حال دا دی چې حضرت بدیل یا بوزیل دا یو صحابي دی رضی الله تعالی عنه او دی به ته تجارتونه به کول تجارت به کول نو دی له تجارت په غرض باندې تللی دی شام ته او په شام کې په هغه زمانه کې عیسایان اوسېد مسلمانان پکې نه وو یو مسلمان هم پکې نه وو خو دی خو تجارت له لاړ د ده سره یو دوه ملګري وو یو عادي وو او یو د عادي نه علاوه تمیم وو تمیم اداري خو مشهور سړی دی دی بیا وروسته مسلمان شوی دی په نهم کال باندې او عادي نه مراد عادي ابن بدا دی دا عادي ابن حاتم نه دی عادي ابن بدا دی نو تمیم داری او عدی ابن بدا دا د دې بوزیل یا بودیل چې دا د بنو سهم قبیلې وو د ده سره دا دواړه کسان ملګري په تجارت درې واړه به یو ځای ګرځېد نو دا حضرت بودیل رضی الله تعالی عنه هلته بیمار شو او په دې باندې پوه شو چې زه اوس وفات کېږم نو دې دوو کسانو ته یې وویل چې زما دا مال دی ما سره دی دا چې څه غوټه موټه د ده وه نو هغه مال او هغه غوټه دی ته وسپارله او پای کې د دې خپل سامان یو لیست جوړ کړو یو فرشت جوړ کړو چې زما سره په دې سامان کې دا سیزونه دي او دا فرشتې په دې مال کې دننه پټ کېښودو دوی ته یې ونه ښودو چې ما پکې فرشت هم لیکلی دی ورته یې ویي چې دا تاسو کلي ته لاړ شئ مدینې منورې ته نو زما رشته دارانو له به دا ورکړي ټیک شو هغه فرش کې چې کوم سیزونه وو نو په هغې کې یو جام و هغه جام یا د سرو زرو او یا وښو د سپینو زرو خو د سرو زرو اوبې ولا ورکړې وې
او ډېر قیمتي جام هغه هم په دې سامان کې پروت. دی دواړو چې کله دا حضرت بوزیل وفات شو او هلته په هغه روم کې په شام د روم علاقه وه هلته وفات شو هلته خخ شو. ظاهره خبره ده چې غیر مسلم خلک نه به جنازه کړي او نه به خو د تجارت دپاره هلته تللی و. حاجي بعد حضرات وی ته وګوره ته یې د کافرو وطن ته تللی دی مولانا مودودي علاج له تللی او د زامنو د مجبورۍ د وجه نه او خوښه یې نه وه او ویلي و ملګرو ته چې دا زوی مې مجبورۍ که نه زه ځم نه. نو چې هلته علاج له لاړه وفات شو نو په ده باندې پیریان راغله چې دا ولې وګوره ته یې وایي په امریکا کې وفات شو. په امریکا کې دنیا مسلمانان دي په شام کې حضرت بوزیر وفات شوی دی او یو مسلمان هم پکې نه نو د هغه په باره کې څه خیال دی حاجي؟ نو دا ورته لږ ووایه پای د دې په باره کې د حضرت بوزیر په باره کې څه خیال دی. غلام بیا مولانا تجارت ته تللی و که علاج ته تللی و علاج او دی سره تللی و کاروبار ته تللی و نو د دې په باره کې څه خیال دی اول دا فتوا د حضرت بوزیر په باره کې راته ووایه. نو بهرحال دا خو ځان له خبرې دي ضمناً ضمناً پکې وایه خو دا دواړه ولګېد دا عادي بن بدا او دا تمیم دا دواړه بیا مسلمانان شوي دا تمیم پکې مخکې مسلمان شوی او دا عادي به وروسته چېرته مسلمان شوی. نو دی ولګېد دا جامې ته پټ کړه جامې ته پټ کړه او راغله او چېرته کې به مکه معظمه کې چې ته په یو زرګر باندې خرڅ کړه غالبا وایي په 1000 درهم باندې خرڅ کړی په 1000 درهم باندې قیمتي جام رال لو التا کہ اگر سامان اگر حضرت بوزیل اگر وارثان تا والک نو ده حضرت بوزیل وارثان چ اگر جا اگر سامان نو کته پای کہ اگر لسٹ رہو تو فرشت پاگا فرشت کی دالی کے لیے جدا بلستن دا او دا تلائی دا او دا کٹوی دا او دا پلانکیشن لے او دا ششو خدا پکے لسرو در یو جام نو دی چو کته جام ہو پکے نو نو دا غین تا پوسو کو چ جام هغې وی یاره مونږ خو جام نه لیدلی وی یاره زمونږ دا سړی چې ته بیمار شوی و خرچه پرې راغلی وه څه یا څه یا څه شی خرڅ کړی و د سامان نه وی نه بس صحیح راغله نبی علیه الصلاة والسلام ته ویي چې دغه شانې زمونږ سړي خو ویلي دي چې په دې کې جام و جام خو نشته. نو د جام دعوه په چا باندې وشوه؟ په دې دواړو کسانو په دې بودیل او په دې عادي باندې د جام دعوه وشوه. بیا داسې وشوه چې د جام دعوه په دې باندې وشوه نو دی مدعلی شو اوس به دی قسمونه خوري قسمونه به خوري ځکه چې د هغه وارثانو سره خو څه ګواهان نشته که نه د حضرت بوزیل چې کوم وارثان دي د هغې سره خو څه ثبوت نشته څه ګواهي خو نشته خو دا یو خط دی نو په خط باندې خو یوازې ثبوت نه راځي چې ګواهان نه وي چې د مدعي دپاره ګواهان نه وي نو مدعلی به څه خوري قسم. نو دی قسمونه وخوړه چې مونږ جام نه دی پټ کړی مونږ جام نه خبر نه یو فیصله وشوه خبره ختمه شوه چې قسم دې وخوړ نو بری شوې. دا وخت تیرېده تیرېده په دې کې داسې چلو شو چې د دې حضرت بوزیل دا وارثان هلته لاړه مکې معظمې ته به چېرته تللي چې هلته یې وکتو د یو دوکاندار سره یې هغه جام ولیده دوکاندار سره به پروت و خرڅ شوی به دا نه و چې ویکته ورته چې یاره که دا جام کوم ځای وی دا د دې مدینې دوه کسان دی یو څوک دی عادي دی او بل تمیم دی دا هغې دواړو کسانو په پلانکۍ موقع باندې په مونږ دا جام را خرڅ کړی و پته ولګېده چې جام خو خرڅ شوی دی. بیا راغلل دی دوباره بیا استغاثه وکړه نوې مقدمه شروع شوه چې دې خلکو دا جام اغوستی دی او پټ کړی دی او دا یې بیا په مکه معظمه کې په پلانکي زرګر باندې په 1000 روپۍ خرڅ کړی دی. نو دا مدعلی هم چې اوس راغلو چې دوی به قسم خوړو هغې راوغوښته دوباره چې دوباره را وغوښتو نو نبی علیه الصلاة والسلام ورته ویي چې په تاسو داوره تاسو جام پټ کړی دی او جام خو هلته په مکه معظمه کې هغه زرګر وایي چې دوی په ما را خرڅ کړی وایي او زرګر باندې مونږ خرڅ کړی دی خو دا جام مونږ د دې حضرت بوزیل نه په پیسو اغوستی و خو مونږ ځکه غږ نه کاو مخکې او د جام متعلق هم څه نه وایي چې مونږ سره د اغوستو ګواهان نه وو. اوس چې خبره را ښکاره شوه نو اوس دا ده چې مونږ اصل کې دې حضرت بوزیل له دې جام قیمت ورکړی و او دام د دن اغست دیو نو دا زمون جام او مونږ هلته بیا په مکه کې په زرګر باندې خرڅ کړو. اوس داسې وشول چې دعوه په چا وشوه ده اوس په هغه حضرت بوزیل باندې دعوه وشوه چې جام چې دی مونږ ستا نه اغستی دی او نو حضرت بوزیل خو وفات دی خو د هغه وارثان اوس مدعا علیهم شو په هغې باندې د څه دعوه راغله چې د خرڅېدو چې تاسو سړي جام خرڅ کړی دی او ته غږ نه کې او مونږ اغوستی دی نو اوس مدعیان څوک شو
دغه دوه کسه تمیم او د عادی دواړه څه شو مدایان شو د څه دعوی وکړه د اغستو او د دې حضرت بوزیل دا وارثان څه شو مدعا علیهم شو او دی منکرین شو دی انکار کوي چې نه زموږ سړي په تا باندې جام خرڅ کړی نه دی نو اوس به گواهان څوک پیش کوي او قسم به څوک خوري اوس به گواهان څوک پیش کوي دغه دوه کسان دا تمیم او عادی دا دعوه کوي کنه او چې دعوه د دې گواهان نه وي نو قسم به څوک خوري د حضرت بوزیل وارثان البته د بوزیل وارثان چې قسم خوري نو هغه به دا وایي چې موږ ته علم نشته دی موږ په دې باندې قسم خورو قسم به وخوري چې موږ ته د دې خبرې علم نشته چې زموږ د وارثانو په تاسو باندې دا جامو خرڅ کړی نو چې هغې مدعلی شو او هغې قسمونه وخوړل چې موږ ته د دې خبرې څه نشته علم نشته دی چې زموږ د وارث په تاسو باندې دا جام خرڅ کړی دی نو به د دې په قسم باندې به فیصله وشي نو هلته پته ولګی جام یې په زر روپۍ خرڅ کړی نو د دې نه زر روپۍ واغوستی شو اگر دا په قسم فیصله وشو کنه په خبره تاسو ورسېدی نو چې د هغې په قسم باندې فیصله وشوه او هغې قسم وخوړ نو اوس حق د هغوی شه کنه نو د هغه جام هغه قیمت یې تینه نبی علیه الصلاة والسلام زر روپۍ واغوستې او دې لیول بیا څه وخت بعد داسې وشوه چې حضرت تمیم رضی الله تعالی عنه مسلمان شو او راغی او نبی علیه السلام ته ویي چې دا لوبه داسې نه وه خبره داسې وه خبره دا وه چې دا ما او دې سړي دا جام پټ کړ صفا خبره وه او دا پیسې هم د دې کېدې زه د خدای نه وویرېدم ما رښتیا ووي او دغه بل نو هغه چې بیا وروسته مسلمان شوی خدای خبر کمه زما نه کې خبره به یې کړي که نه به یې کړي خو حضرت تمیمداري رضی الله عنه بیا راغی او هغه رښتیا خبره وکړه څنګه پیغمبر علیه السلام فیصله کړې وه همداسې ټیک شو چې وارثانو ته د جام قیمت څه شو هغه میلاو شو نو اصل مسله خو دا ده په مسله تاسو ورسېدی پاتې شو دا د آیاتونو دا ترکیب څنګه دی پوهېږې په خبره باندې نو دا خو ډېر زیات مشکل کار هغه ځان له ډېر وخت غواړي یا ایها الذین آمنوا ایماندارو شهادت بینکم گواهی ستاسو په خپل منځ کې اذا حضر احدکم الموت چې کله راشي یو تن ستاسو ته مرګ حین الوصیت په وخت د وصیت کې چې سړی وصیت کوي نو گواهان به مقرری کنه نو اثنان شهادت بینکم شهادت اثنین نو دا اثنان چې مرفوع دی نو دا هغه مضاف هغه اعراب یې اغوستی دی کله کله مضاف الیه د مضاف په اعراب باندې شهادت اثنین گواهی د دوو کسانو ده ذوا عدل منکم چې دوه خاوندان د عدلي په تاسو کې سړی دی او مري او وصیت کوي نو په کار دا ده چې دوه مسلمانان گواهان مقرر کړي چې د هغې په مخ کې څه وکړي وصیت وکړي نو شهادت نه مراد دلته کې دلته څه دی شهادت بینکم اظهار د گواهی یا وصیت او آخرانی من غینکم یا شهادت د دو نور کسانو دی چې ستاسو نه علاوهی که مسلمانان نه نو بیا غیر مسلم لکه دلته بودیل او تمیم دواړه د تمیم او عادی دواړه څه غیر مسلم ان انتم ضربتم فی الارض که تاسو سفر کوئ په ځمکه کې او فاصابتکم مصیبت الموت نو رسیږي تاسو ته مصیبت د مرګ نو دا خو هغه گواهان به ونیسئ او هغه به دوه کسان وصیت به ورته وکړي اوس تحبسونهما من بعد الصلاة اوس به تاسو وصیت مکو او هغه وصیت مطابق بیا عمل ونه کړی شه او دغه کسانو ته چې وصیت شوی دی هغې مدعا علیهم شو نو په دا دومره قصه په کې پټه پرته ده وصیت مکو بیا دغه وصیت مطابق عمل پته ولګېده چې نه دی شوی نو بیا په دغه وصیانو باندې دعوه راغله چې بھئی تاسو ته څه وصیت شوی دی او تاسو ته څه شی میلاو شوی دی او تاسو هغه شی موږ ته ونه رسو نو چې ونه رسو نو تاسو به دوی به مدعا علیهما شي نو چې مدعا علیهما شي نو تحسبونهما بیا به رابند کوي راګیر به کوي من بعد الصلاة پس د مانځنه نو دغلته کې د مازیګر مونځ به وتړته نو ځکه په کې خلکو د مازیګر مونځ ویلی دی یا بل مونځ دا به د مانځو نه پس په جومات کې راګیر کوي چې هلکه راشي په تاسو باندې دعوه ده تاسو ته چا څه شی واله کړی دعوه من بعد الصلاة د مانځو نه بعد به راګیر کوي په جومات کې دا چې دا جومات کې قسم ورکول او یا خاص یو ځای ورته راړول داسې چې زه شابه په دې ځای ګوته کېږدم دا د تغلیظ دپاره خیر دی تغلیظ دپاره ورنه داسې شرط نه دی قسم په هر ځای کې ورکولی کېږي دا تغلیظ القسم دے کے مکان شرط نہ دے بل حیث کانا امام ابو حنیفہ و امام بخاری دوار دا رائے دا او دا مالک و شافی پر کدار آئے دا چنہ تغلیظ دا پارا زیخ دے
خاص ځای چې ورته لکه راشه دې محراب کې کینه بیا ورته نه دلته کینه په دې په دې ځای کې کینه دی وای لږ دې خوا مخکه لږ دې قبلې ته مخکه حضرت قسم د یورو قسم در درکوم بیا وای ته څه ګوره رسې په دې آیات باندې ګوته کېده ته په دې په دې بل نه نه په دې ځای نه په دې ځای ګوته کې دا اصل د یارولو لپاره چې دی وای چې اصل نه چې په دروغه قسم خوري نو کم از کم به لږ ویریږي نو دا د دې مقصد نه چې بس قسم دی او بختغورو له قسم دی او راځه او خړپ او خوره نه دا مطلب نه دی قسم ورکې نو لږ بیره دی قسم نه یارې چې دا ودرسې آسان کار ښکاره نه شي نو دا فیقسمان بالله نه دی به قسمونه وخوري او قسمونه به ځکه خوري دا منکرین دي قسم بخوري ان ارتبتم کستاسو شکی نو قسم ولا ورکی فیقسمان بالله یعنی دلته عبارت دسې دی تحبسونهما من بعد الصلاة ان ارتبتم فحلفوهما فيقسمان بالله تحبسونهما نو ان ارتبتم فحلفوهما فيقسمان بالله كشك مي بي كشك ام نه خبره له مني سه كشك مي بي نو رابنه کې او قسمونه ولا ورکه نو دی به قسمونه وخري په الله باندې او قسم با شوک ورکی قاضی به رضانه نه ورکی هغه مدعی ته به وی قسم ولا ورکه نو چې هغه وی اول ورکوم نو صحیح قسم ورکوم نو دی به وی چې لا نشتری به سمنن قلیلا مونږ نالو د الله ته مونږ نالو په دې وعده باندې یا په دې وصیت باندې سمنن قلیلا سلګي دنیا پیسې دروغ نه وایو ولو کان دا قربا اگر چا خبر زموږ رشتہ دار خلاف وي ولا نکتم شهادت الله او مونږ نه پټو گواہی چې الله تعالی حکم کړی دی چې دا ښکارا کې شهادت الله گواہی د الله تعالی څه مطلب دی اضافت ته شهادت الله ته اضافت د محکوم به دی حاکم ته ولا نکتم او مونږ به نه پټو شهادت الله هغه گواہی چې الله تعالی په حکم کړی دی چې می پټوې انا اذا لمن الاسمین بشک مونږ بل ګناګارانو نه یو نو قسم به وخوري چې یار مونږ خو دروغ نه وایو مونږ ته جام نه دی راکړی نو دا خبره اوس ختم شو قسم یې نه وخوړل او دا فیصله وشوه فإن عثرك بیا پتو لگی دا رستو بیال تب مکم عظمہ کے پتو لگی دا سب پتو لگی دا فإن عثرك پتو لگی دا على انہما چه دغ دوالا کسان چه دا مدعا علیہما وو او قسمونے خوڑی لیو استحقا اسمن دیخو کڑی دا گنا استحقا اسمن مانا ارتکبا اسمن دی دوالا گنا کڑی پا دروغ قسم خوڑی لی نفا آخران یقومانے پس نور دو کسان چې دی یقومان دا به ودرېږي مقامهما په ځای د دې دواړو دوه کسه نور به راشي او هغه به د دې په ځای ودرېږي څه معنی ده هغه دوه نور چې راځي نو د دې په ځای به څنګه ودرېږي دی مخکې مقدمه کې څه و مدعا علیهما نو اوس به نور دوه کسان راشي او هغې به څه وشي هغه مدعا علیه شي هغه مدعا علیهما شي او دا دو کسان چې نور راشي دا به د کوم ځای نه وي دا به څوک من الذین دا به د هغې کسانو نه وي استحق علیهم چې په دې مخکینۍ فیصله کې د هغې خلاف فیصله شوې ده استحق علیهم معنا څه ده چې په دې مخکینۍ فیصله کې د هغې حق والی شوی دی د هغې خلاف فیصله شوې ده مخکې فیصله دې دوو کسانو چې قسمونه وخوړل د دې په حق کې وشوه که نه چې څوک قسم وخوري د هغه په حق کې فیصله وشي که نه نو چې هغې قسمونه وخوړل نو د دې خلاف فیصله وشوه نو چې د چا خلاف دا مخکینۍ فیصله شوې ده دا دوه کسان به د هغې نه وي او د بوزیل خو به ډېر شی وارثان وي نو څوک به راځي وایه الاولیانې چې هغه دې مړي ته ډېر زیات نږدې د مړي قریب وارثان چې ځکه چې میراث یې څوک لی د مړي الاقرب فالاقرب القربا تحجب البعدا چې قریب وارثان وي نو لرې محروم وي نو دلته به د مړي د قسم په ځای باندې به هم څوک راځي چې څوک ډېر نږدې دی او هغه نږدې میراث دی نو الاولا یعنې دغه آخرانې دوه نور کسان چې ودرېږي د دې مخکینۍ مدعا علیهما په ځای باندې نو هغه به الاولا یعنې هغه به هغې چې دی مړي ته ډېر زیات نږدې د دې مړي د اقربینو نه وي نو فیقسمان بالله نو دی به قسم وخوري په الله باندې او داسې به ویله شهادتنا زموږ بیان چې دی احق من شهادتهما ډیر حق دی د دې د گواهی نه دی دروغ ویل دی او موږ رښتیا وایو زموږ په علم کې دا نه ده راغلی چې زموږ دې سړی په ده باندې دا جام خرڅ کړی دی دا دروغ وایي چې قسم وخوري نو به وما اعتدینا موږ په دې دعوه کې څه زیاتی نه کوو زیاتی نه کوو انا اذا لمن الظالمین بهم په دعوه کې د ظالمانو نه یو
ذالک دا طریقہ چې د قرآن خودله ادنا دا ډیره قریبه ده ایاتو بشهادت علی وجهها چې دی به گواهی وکي دی به وکي گواهی په کومه طریقه چې د گواهی ده چې د یو د مقدمې نه بعد بیا د بل هر یو سړی په دې پوهېږي چې که زما دروغ کاره شو نو ګوره بل ځل بیا دی بیا به بیا دا دوباره مقدمه سر دوباره کېږي نو هر سړی به پوهېږي چې لکه ګوره بیا په دروغه قسم مه خوره ځکه چې خبره بیا رښتیا کېږي کله کله نو ذلک ادنا دا طریقه چې ده چې کله یو مدالی او کله بیا دا بل مدالی شي کله یو مدعی شي او کله دا بل مدعی شي چې مقدمه څنګه راځي نو هغسې به مدعی مدالی راځي پوهېږم خبره باندې پخوا مه وایه خو تقریبا یو شل کاله پس زه به ورته پخوا وایم نو دلته په دې خیال کې زما یو رشته دار دي نو رشته داران وي الله دې وبخي وفات شوی دی نه ما پسې راغی ما ته وی راځه یو مقدمه ده وغیله دې بوزم هلته به یې چا ته ویلي چې زما سره قاضي شته نو زه څه خبر وم راروان یې کړه راغله چې ورغلم اوس لره په یو خیال کې په یو جومات کې هلته هم داسې کسان ناست دي وسي برېتان دي او دا ماشینان داسې نیولي دي او دلته هم ناست دي او دا ماشینان داسې نیولي دي او یو قاضي صاحب دی خو راته نه وایم چې د کوم ځای یو سپین ږیری اوس به یا به ژوندی یا به مړي هغه هم هلته ناست دی او دا مقدمه روانه ده وروره زه هم رالم کېناستم او دغه علاقې غټ غټ مشران په کې نو زه خو نوی نوی راغلی یم درته چا پېژندم چا به نه پېژندم خیر چې کېناستم اوس دا قاضي صاحب کله د یو طرف ته د څه د عربو کې څوک مړه شوي دي او په چرسو په اپیمو کې پکې څوک نیولي شوي دي او کاروبار د چا شریکو او چا پکې جیل تیر کړی دی او هغه ملګري چې سره تښتېدلي دي او هغې بیا څه ګټه کړې ده څه پوره قصه وه نو لاسه پنځلسو لکو روپو حساب کتاب نو دا قاضي صاحب اوس چې دی دا اوس لګیا دی نو دوی ته یو ته وایي کله یو ته وایي ستا دا ټیک ده نو هغه بل چې وایي چې هغه د ماشینانو ته رسې څنګه ده ته ټیک وي نو هغه بل کله دی بل نو ما چې سوچ کړه او نو زه ورته د سوچ وړی یم چې د دې سړي سره څه چلو کړه او زما هغه کوم سړي چې زه به وتلی وم نو هغه هم ماته ګوري چې ته غږ نه کوې نو ما هغه قاضي صاحب ته ووایي ما قاضي صاحب ته لږ ماته غوږ کېږه ستا نه تپوس کړو مې څه ما په دې کې مدعي څوک دی او مدعلی څوک دی دلته یو دوه ته خطا شو نو کله به یې څه ویم کله به یې څه وی ما نه اس استانه بل تپوس کوم دا خو پرې د چې پدې کې مدعي څوک دی مدعلی څوک دی ما په فقه کې مدعي چاته وي مدعلی چاته وي زه ته مدعي تعریف وکا مدعي چاته وي نو دا غوښه یار چاته نه یاد ما په فقه کې مدعي چاته وي مدعلی چاته وي چې بیا غلې شو نو ما ته چې زمانه اوس چې دکا ما مدعي دی ته وي چې من اذا ترکا توریکا او مدعلی دی ته وي چې من اذا ترکا لم یترک مدعی دې ته وایي چې که دی دا بل پرېږدي نو هغه خو یې هم دی پرېږدي خو ده رانیولی دی او مدعلی دې ته وایي چې که دی هغه بل پرېږدي خو هغه دی نه پرېږدي ما دا د مدعی تعریف دی ته په دې کې مدعی څه ته وایي مدعلی څه ته وایي د دی غلی شو بیا چې کوم ملکانو چې ما ته وایي قاضي صاحب دا فیصله به وسته کوې ما بالکل بېزه کړو جب یې څنګه فیصله ده ما په دې کې اوس پړه وړ معلوم کړی دي بس صرف د فیصلې اورول پاتې دي او دوا وکړئ او سبا له راځئ کالونۍ ته هلته د پولیس لین جومات ته به راشي او زه به ته فیصله واورم او دوا وکړم وایي څوک پړ دی او څوک وړ دی مه به دا ماته معلوم دی خو دوه کسه به ردي نه راشي او دوه به ردي نه راشي او مې ځای چې دوا وکړو ته مې خلک رسخت کړو هغه قاضي ته مې خدای دی غاښ نه کړو ته خو لیونۍ په دې ځای کې د پرې مشینانو کې یو ته بیا پړه او بل ته بیا وړ مونږ په چا باندې برابر یې ما دا ولې د بلاخ لیله خپل سړی ته مې د بلاخ لیله دې زره وسته ومه وې تا خو سره چلو کوم مې د دې مدغه چلو کنه مې دا د اوس نه روان شي سبار د پولیس لین جمعه ته راځي دې پیسې لکم کنه کوم بیا رانل ما هلته به پولیس راو غواړم او دې ته به مې ماشینانه خو کېد او ودا ته پکې پړ وړ معلوم ما ته پکې وسم معلوم دې پړ پکې څوک دی وړ پکې څوک مې راشي پیسې له بدل تا واو په خبره پوه شوې کنه نو مدعي او مدعلی به پېژنې ښه فیصله کوي حاجي صاحب او قاضي صاحب او مدعي مدعلی هم نه پېژني او د مدعي تعریف هم ورته نه دی معلوم او د مدعلی تعریف معلوم دی ما دې تپوس وکړې مدعلی شته او ټول بیا ما ته قاضي صاحب ته مه زه قاضي صاحب یم او که نه یم خو په دې وخت کې یم پوهېږې په خبره باندې دا فیصله مې ما وکړه خو راشي چې سبا له تال ته اعلان کړم قانوني جومات ته به راځي د تیمرګرې پولیس لین جومات مو ته یاد ما چې ماشینان را نه وړو پوهېږې به مختو که نه خجی دا مطلب دی ذالک ادنا ایاتو بالشهادت علی وجه دا ډیره ښه طریقه ده قریبه ده دیتا چې دی به وکي او پیش به کی او شهادت پیش به کی ادا به کی گواهی علی وجه چې څنګه ده او یخافو دومره او یخافو او اوبه یریږي یا به کم از کم اویریږي نو بیا به گواهی نه کوي بیا به قسمونه نه خوري
او یخافو یا به یریږي ان ترد ایمانون چې واپس بشي زمونږ دا قسمونه بعد ایمانهم پس د هغوی د قسمونه چې څنګه دغه قسمونه واپس لاړه سې په زول نه سې به زما دا بل ورته په زول لاړ شي نو بې ځایه قسمونه به هم نه خوري او بې ځایه ګواهی به هم نه کوي. واتقوا الله د الله نه ویرېږي واسمعوا خبره اوری والله لا یهدی القوم الفاسقین الله تعالی هدایت نه کوي نه فرمانو خلکو ته. یوم یجمع الله الرسل بیا د صورت خلاصه راځي د قیامت خیال کوه قیامت ته خیال کوه قیامت پکې مه یېروه او د قیامت په ورځ باندې وره گواهی دلته خو د دنیا گواهی ده دې کې خو به چل ول کله وشي او کله یوه پړه به وړ شي او وړ به پړ شي خو د قیامت د گواهی په باره کې ګورئ هلته څوک دروغجنه گواهی نشي کولی. ګورئ پیغمبرانو نه به الله تعالی تپوس وکړي چې مازا اجبتم تاسو ته څه جواب میلاو شوی او د امت د طرف نه پیغمبرانو نه به الله تعالی تپوس وکړي چې تاسو د امت د طرف نه څه جواب میلاو شوی. قالوا دی به ویلا علم لنا مونږ ته علم نشته. ولې پیغمبرانو ته علم نشته چې څه جواب میلاو شوی؟ پیغمبرانو ته دې خبره علم شته چې قوم ورله څه جواب ورکړی لیکن پیغمبران به وایي چې لا علم لنا. ولې؟ یعنی مطلب یې دا دی چې د قیامت په ورځ باندې فیصلې په نیتونو کېږي او پیغمبرانو ته د نیتونو علم نشته. نو په دې ځان پوهېږه چې په دنیا کې ګوره یوازې عمل ښه نه دی په کار نیت هم ښه په کار دی او یوازې د دنیا د ګواهۍ مسلې نه دي اصل ګواهي په قیامت کې ده. د قیامت په باره کې به تاله څوک ګواهي کوي او ته به چاله څنګه ګواهي کوي؟ ها جی راځئ جوماتونو ته اوده کېدو له دلته پونګاري له راځئ او دومره عقل پکې نشته دی په دې جومات کې دا په شوونو خلک راجمع دا څه کوي او بیا موږ ته وایي تاسو غوسه کوئ نو څه سړیتوب خو په کار دی په چا کې کنه چې دومره هغه ځای نه به راشي کله به راشي بد بد ګوري ته به وایې دلته کې پلار ته ورک شوی دی خو کینه دغه دلته کوي یا چې مونځ کوي نو بارې کوه دا دلته خلک تماشې ته راغوندي او ګوره یوم یجمع الله الرسل په کومه ورځ باندې چې الله تعالی به راجمع کړي ټول پیغمبران د قیامت په ورځ فیقول ورته به وایي ماذا اجبتم تاسو ته څه جواب میلاو شوی او د امت د طرف نه. نو قالو ټول پیغمبران به وایي لا علم لنا مونږ ته هېڅ علم نشته حقیقت څه و مونږ ته پته نشته زړه کې د خلکو څه و مونږ ته پته نشته. نو ولې د پیغمبر نه ته پته نشته دی چې چا مې خمر ګرتیا کړ؟ نه د هر یو داسې تپوس به ته نه کوي چې د ابوبکر په باره کې څه وی داسې تپوس به ته نه کوي د عمر په باره کې څه وی رضی الله عنه. نه نه د ټول امت په باره کې به ته تپوس کوي او ټول خلک چې درې درې د هغې په باره کې به ته تپوس کوي. نه به وایي چې نه ما لا علم لنا ما ته پته نشته د هر چا په باره کې نه شم ویلی. گواہی خود دیتا ہوئی جی سڑی تا پتا ہی ما تا دس رس پتا ہوئی جی پڑھ کے سو جو پخکارا فیصلے کو پخکارا خبر کو لا علم لنا منتا علم نشتا دا مطلب دے. ابن جریر وئی لا علم لنا الا علم انت اعلم به مننا بس چی تا دیرا پتا دا منتا دمرا پتا نشتا تا تا دنیتونم پتا دا منتا دنیتونم پتا نشتا یا لا علم لنا حقیقتا وقطعا بالقلب والباطن الذي به الحكم اليوم. حقیقی و قطعی پتراتا نشتا لے دزرون و دنیتون پتراتا نشتا زکر نن پیسلی پا نیتونو کی نن پیسلی پا دینو کی جی کم پا کم اڈالا کی روان. انکا انتا اللہ ملغیوب بیشکت پویا پا پتو خبرو اذ قال اللہ یا عیسی بن مریم دا بیاد عیسی علیہ السلام خبرہ کله چې الله تعالی به وایي ای عیسی زوی د مریم اذکر نعمت یا لیک یاد کړه زما نعمت پتا باندې والا والدتک استا په مور اذ ایدتک بروح القدس چې ماته مضبوط کړې په مرګ برتیا د جبرئیل علیه السلام تکلم الناس تا به خبرې کولې د خلکو سره فی المهدی وکالا په زانګو کې او په حالت د پوخوالې د عمر کې و اذ علمتک الکتاب والحکمت او چې کله ما تعالی کتاب او حکمت پویا درک ما تا تا درک پویا د دې کتاب د دې کتاب نه مطلب تا ما ویلو قران مجید دی ممکن نه ده چې داسي زما دا رایه ده والله اعلم والحکمت او د سنت رسول او التورات والانجيل او التورات او د انجيل دا و اذ تخلق من التين او چې کله تعب جوړاو د خټینا که هيئت تیری په شان د شکل د مرغې بیزنی زما په حکم فتنفخ فيها نو په کېبل په کې وکړه فتكون طيرا بیزنی نو هغه شو الوتون کې زما په حکم و تبرئ الابكمها او تعب جوړاو مور زاجړوند او الابرس او برګي والا بیزنی زما په حکم و اذ تخرج الموتى او چې کله وتا راشتل مړی بیزنی زما په حکم دا بیزنی بیزنی ولې وای ځکه يهوديان او عيسایان باندې ردونه کوي په عيسایان رد کوي دا خدای نه دی دا و اذ کففت بني اسرائيل ان کا او چکل ما بن کړیو بني اسرائيل ان کا ستانه چې تاسو سزا در کی اغي خو ته وجلی نو ما ته څه کړی بچ کړی کففت بني اسرائيل ان کا ما بن کړیو دا بني اسرائيل ستانه
او تی مر نکڑے وجلین اس جئتهم بالای بالبینات جکل ولا تار اور خکار دلیلنا فقال الذين كفروا منهم وكافرون پدی کی ان هذا الا سحر مبين ندا مگر خکار جاری لے و اذا حيت الى الحواریون دا نعمتنا بخکار کی او چکل ما وہ کڑا الحواریون استا مخلصین مر گرو تا امنو مجاہدین تا امنو بی جی ایمان پر مار اوڑے و بی رسولی و زما پر پیغمبر بانی ایمان روڑے وحی موتا اوکڑا مانا دارا جی پسڑا کی موتا القا الہامو نو قالو دے حواریین مجاہدین وی آمننا من ایمان روڑو و شہد او تو گواشا بی اننا مسلمون جی منتابی داری اذ قال الحواریون او چکلو اہلی استا مخلصین مرگرو یا عیسی ابن مریم یا عیسی عزید مریم هل يستطيع ربك ولا مناسب استاد رب نزماني يستطيع من طاقت لري نظر مخلصين مرغرو بده نه بده طاقت لري کنه لري دا احکار معنا مراد ده هل يستطيع ربك ولا استاد رب حکمت د دې خبره تقاضا کل استاد رب په نزمانه بده خبره سنا مناسبه خو نه دا مناسبه استاد رب هل يستطيع ربك ولا مناسب استاد رب نزماني هل يستطيع ربك والاستاد رب حكمت د دې خبره تقاضا کوي اينا ذل علينا دا جائز رستا په د حکمت نام هل يستطيع ربك استاد رب د حکمت ها استاد رب په حکمت کې دا خبره جائز ده چې موږ د سوال وکړو څنګه سوال اينا ذل علينا چې را کوزه کې الله تعالی په موږ باندې مائده تن یو تیار دسترخوان مائده هغه ته وایي چې هر څه په تیار پراته دي خوراک په انتظار من السماء دبرنا قال اتقوا الله ندور تويد الله نو يريغي ان كنتم مؤمنين كتا سيمان دار يدا سي بيزا يسوالو نمكوي قالوا دي نريد ان ناكل منها من غالو چم تن خراك كو وتطمئن قلوبنا او مزيد مطمئن شي زمون غزرنا مزيد مزكوي چ نفس په ايمان هم مطمئن دي ونعلم او من مزيد پوشو مشاهده وکو او دا پخپل سترګو باندې وینو ان قد صدقتنا جتا مو سر رشتنی وعده کړی دا ونکون علیها من الشاهدین او من بشو پدی باندې گواهانو نه آینده د پاره به خلکو ته وایو چې زمون په وخت کې چل شویو دا څه به وایو قال عیسی ابن مریم اللهم انا عیسی زید مریم پدی پوشو عیسی علیه السلام چې دا اسې د شرطونو د پاره نه وای خو خوخه ده د سینو د الله تعالی نه غواړي هغه مې الله تعالی راولي قال عيسى ابن مريم عيسى ابن مريم اللهم ربنا اذا من غربا انزل علينا مائدة من السماء راولي غمون تا يو تيار دسترخوان دخوراك تيار مائدة يو تيار دسترخوان داسمان تكون لنا عيدا چشي زمن دا پارا اختر عيد ستوي السرور العائد اغا خوشالي چه بار بار رازي الله ربا امت مسلمة سي خوشالي راول ندابا زمن دا پارا اختر شي لأولنا زمون د مخینو د پاره او اخرنا د رستنو د پاره رستنی به خلک وي چې او زمون پلار نکلا الله تعالی تیار دسترخوان نه لګله و آیت من کو ستار طرف نه به یو نه خشید محمد د عیسی علیه الصلاۃ والسلام د نبوت ورزقنا وانت خیر الرازقین امون روزی را کې او تغر روزی ورکه اونکه قال الله الله تعالی ورته وی د عیسی علیه السلام په جبا انی منزلها علیکم زر علیکم کې مر د دسترخوان تاسو ته او فمن یکفر بعد منکم چا چې انکار کړ دینه پس پتا سو کې توحید نه او د عیسی علیه السلام د پیغمبرینا و انی اعذبه زبد العذاب ورکم عذاب انداس عذاب لا اعذبه چا عذاب به نه ورکړي احد دغه عذاب احد من العالمین یوتن مخلوقات تا په دنیا کې نو روایتو کې راځي را لکران لا وای او را لا شرال نو خلقو ته خوراک کو نه سو پکی که سو نو ستانه سمتلې ته په سکه او سر سچ کټې پرو کټماټرو کو غوا وا کړه ها جی قبل سم قبل سم غوا سم مس نشته ته په سکه خو باندې خلقو ته انکار مو کو او بیا مو سی خو قرادتم و خنازیرا په دې باندې پونس وی عن عطا ترمذی کې دا روایت ته خن نزلته دا مائده رالا او ثم انکر قوم او بیا اخس خلقو تا انکارو کو فمسخو قردتا و خنازیرا خنزیران و شادوگان شو و اذ قال الله دا اوزبل خبر شو و اذ قال الله یا عیسی من مریم و چکل اللہ تعالی و ای عیسی زید مریم انت قلت للناس اتخذونی و امی الهین من دون الله ولی تا خلقو تا ویلی چونی سیما و زمامور دو خدایان سواد اللہ نا دا مور په خدایانو کې کله شامل شو تا ته مې دا په 431 کې په افسوس خار کې دا میټینګ شوه چې او بیا دا ویلو چې عیسی علیه السلام د مور ته هم ها مادر خدا وای افسوس خار دا افسوس خار نن سبا په ترکی کې دی په یوه خبره باندې په دې کې د عیسایانو یو میټینګ شوه په 431 عیسوی کې او هغه دا ویلو چې د عیسایت عقیده بدایي چې اوس به د عیسی علیه السلام د مور ته خدای وای چې خدایان درې دی یو عیسی علیه السلام دی بل دا مور دی بل خدای
دا مطلب شو. او چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام خلاف دا هرقل راته کنه نو د هرقل په جنډه باندې مریم تصویر او ماشوم په غېږ کې نیولې. اوس هم د دې پرې چرچونه کې د حضرت مریم تصویر او ماشوم په غېږ کې نیولې. أأنت قلت للناس اتخذوني ولتا خلق تويلي وچوني سيما وأمي وزما مور إلهين من دون الله دو خدايا سوى الله قال عيسى عليه السلام ارتوي سبحانك تباكي ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق ما لپاره مناسب نه جزوي ما خبر چې ما لپاره پای باندې حق نه پته ولګي د عيسایانو په انجیل کې تحریف کړي لري او ګډي وډي په کې لیکلي دي د دې پام سره خبر او دا خبره چې هغه وي زما خدای قرآن خویدائی ندی ویلی ان کنت قلتو کما ویلی فقد علمتو نتا تب پتی تعلم ما فی نفسی تا پوی پا سمین زمان پڑکی لی ولا علم ما فی نفسی کا وزنیم پوی پا خبر باری چستا پا علم کدا تمام دا تپوس ویلی کی انک انت علام الغیوب بیشک تا پوی پا پٹو خبرو ما قلت لهم الا ما امرتنی بی ما دیتا ندی ویلی مگر اغا سجتا ما تا پا غیبانی حکم کرو اغا دا چی ان عبد اللہ چی عبادتو کے ما خلقو تدا ویلی چه عبادتو که ده الله ربی و ربکم چه زما رب استاس و رب ده وکنتو علیهم شهیدا او زه په دې باندې گواه وم ما دمتو فیهم چې سره کله پکې زه وم فلم ما توفیتنی کله چې تاسې اوچت کړم پته ولګېده چې دا قسمه خبرې د اذ قال الله یا عیسی د دې اولنی نږدې رکونه پس دا الله تعالی د دې عیسی علیه السلام سره اله کړي چې کله اوچت کړی د قیامت نه بعد نه دي دا چې کله اوچت کړی دی همدا خبرې ورسره کړې دي فلم ما توفیتنی دې کله مخکې ما اشاره کړې وه فلما توفیتنی کله تاسو اوچت کړم تفسیر کبیر وی روح المانی وی المراد منه دل تر دې توفیتنی نه مراد څه دی وفات الرفع الى السماء کله دې تاسو اسمان ته اوچت کړم فلما توفیتنی کله دې تاسو اسمان ته اوچت کړم نو كنت انت الرقیب علیهم بیا خو ته په دې نگران وی وانت علی کل شیء شهید او ته پار سبحانه گواهی نو نور خو ما ته پته نشته ځکه چې د عیسی علیه السلام او عیسی علیه السلام مور ته خدای ویل دا د دې اسمان ته د اوچکرېدو نه بعد خوشی دي خو د پوره وفات نه بعد بیا دا نه دي شوي چې په خپل مرګ بیا مړ شي وفات شي نو هغه وخت نه بیا بعد خو بیا دا عقیده څوک نه شي ساتلی خو پته ولګېده کنه چې عیسی علیه السلام واپس راغی او دا نورې خبرې غلطې وې دا مطلب ان تعذبهم فانهم عبادك بیا وته دی وی ان تعذب کو ته خلکو له سزا ورکې نو ته په دې باندې قادر او ستا حق دې ځکه فانهم عبادك دا ستا بندگان دي پرې مېز کې پکې لګه خبره ده چې پټه غونډه کوي کنه چې عذاب له ورکې خدا بندگان دي او ته خدای نو او دا بندیان دي مطلب دا دی چې رحم په وکا خو خبره به سي پډاګه کمه یو کوي بندگان دي او بنده رب ته حق حاصل لې چې خپل بنده له سزا ورکې ان تعذبهم کته دی خلکو له سزا ورکه سزا ورکه ولو کې ته حق بجانب ځکه ته خدای او انهم عبادك او دادی بندگان دي ټول بندگان دي و ان تغفر لهم خو کته دی ته بخنو کې نو فانك انت العزيز الحكيم بشکه ته غالب او حکمت والے دا بخنه د چا په دباو نه کېته کته بخنه کې نو دا نه چې نه تاسو مجبور ولې شي کته بخنه کې نو دا نه چې ته ګینی سزا نشي ورکولې بخنه ستا لپاره ګوره په دې بخنه کې خبره ده څه کوي چې بخنه وته وکا پیغمبر په امت باندې ډېر لوس وځي کې و ان تغفر لهم او کته دې خلکو ته بخنه وکي دا نو فإنك أنت العزيز الحكيم بشكه تغالب حکمت والی نو ته غالب په سزا ورکه ول ام قادر او دا بخنه در باندې په زور سوق نشي کوله او الحکیم او ته حکمت والی نو ستا په بخنه کې او په سزا دواړو کې به حکمتونه نه پدې سن پويګما دې وجه تفسیر کبیر دلته وی ان تعذبهم فانهم عباد ویعنی انت قادر على ما تريد ته چې سکه په هغه قدرت لري او حکیم فی کل ما تفعل چې سکه په هغه کې د حکمت دی لا اعتراض لاحد علیک اچا ته حق نشته چې په تا باندې سوال او اعتراض وکي نو فمن انا زسو کما اول خوز فی احوال الربوبیت زب سیما او د خدای په کارونو کې کار لرل بسای زغه د خدای په کارونو کې کار نشم لرل بخنه او عذاب ستا اختیار دی او دا بیا په عیسایانو باندې رد دی چې عیسایان وایي چې عیسی علیه الصلوۃ والسلام پانسی شوی دی نو د دې معنا دا ده چې هغه کفاره ورکړې ده له چا کفاره وایي د ټول عیسایانو دپاره یو ځل پانسی خوړلې ده نو دا ټول عیسایانو په ځای باندې هغه کفاره ادا کړې ده نو باقی عیسایان به ټول جنت ته وایي نه نه اختیار د چا دی د الله تعالی دی د عیسی علیه السلام اختیار نه دی ان تعذبهم فانهم عبادک وإن تغفر لهم وكتب أخي فإنك أنت العزيز الحكيم بشكة غالب حكمت والي قال الله
جی دے موجودہ انجیل کی لکھی یوحنا 5:23 کی، باپ کسی کی بھی عدالت نہیں کرتا بلکہ اس نے عدالت کا سارا کام بیٹے کے سپرد کیا ہے. وعدہ دروغ دی چھ خدا پاک بڑا چاہ فیصلے نہ کہ فیصلے ٹولی چاہتا والے کر دی عیسیٰ علیہ السلام تو وہ نہ فیصلے ٹولی دا اللہ تعالیٰ پہ اختیار کی دی. ان تعذبهم فانہم عباد وان تغفر لهم بخنا و سزا دا اللہ تعالیٰ اختیار دے دے چاہتا والے کر دی نہ مخکر میلو یغفر لمن یشاء ويعذب من يشاء. قال الله ان الله تعالى بوائي هذا يا الله تعالى ويزك ده تپوس هتل تکڑے برچ ختل هذا يوم ينفع الصادقين دا چکل د عذاب او د سزا فیصل را شنو. هذا اشاره د قیامت روز تدا هذا دغه ورځ چې پک مورز باندې بخنه او د سزا فیصلې کیږي. دا يوم ينفع الصادقين خبره په دې وخت وش خو اشاره هغه ورځ تکي. هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم دغد قيامت غورز دج فيده بور كريشتينو تداغي ريشتينو عليه لهم جنات دي دپارو باخوني بخنه بي تجري من تحت الانهار باغونه بي تجري من تحت الانهار وجبي بلان نون داغي نو ولي خارجين فيها بدا هميشه په کې وسي کې تل تر تلا رضي الله عنهم رضوا عنه الله بردين خوشاله دي بدا الله نه خوشاله نو دا عام مؤمنان مبارک راغی رضي الله عنهم ورضوا عنه دا هر مؤمن مبارک راغی رضي الله عنهم ورضوا عنه مطلب مومن چې بیا غلطی وکړي نو بیا به ورته غلطي نه وي ځکه چې رضی الله پکې راغلی دی. رضی الله عنهم الله ته خوشحاله دی ورضو عنه دی به د الله نه خوشحاله وي. ذلک الفوز العظیم دا د الله تعالی رضا ډېره لویه کامیابي ده. الله دې موږ ته راکړي پته ولګېره. د دې ټول صورت خلاصه دا ده چې اختیارات د چا دي؟ بادشاهي د چا ده؟ لله ملک السماوات والارض. صرف د الله د پاره د حکومت او بادشاہی د اسمانونو د زمکی و ما فیهن او سجب د زمکی کده او پر اسمانونو کده نه یې ټول بادشاہی د الله تعالی دا. او هو علی کل شیء قدیر. الله تعالی پر سمانه قدرت ترون کې لري کچاله ثواب ورکي او کچاله سزا ورکي او کسوک بخي او کسوک نه بخي. واخر دعوانا.